مندر سرا یو په باطل کړه گزارنا مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتو تدا سلف رجوان دکړه یادګارنا مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتو مندر سرا یو تو باطل کړه گزارنا مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا وای تدا سلف رجوان دکړه یادګارنا مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا اهل سنت درنا خوشحال دی مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا اهل سنت درنا خوشحال دی مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا بهر منځ کې تا د پاره کړی سوالونه مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا مونږ در سره یو په باطل کړه گزارنا مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا تدا سلف رجوان دکړه یادګارنا مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا دلائل بمبار کړه مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا دلائل بمبار مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا نورو خبرو تاب مکڑو جوابنا مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا مندر سرا یو په باطل کړه گزارنا مفتی ندیما الله در سره ملک نصرتونا تدا سلف رجوان دکړه